لاړه لستر گنا حیا لاړه زکا خود زړونو نا وفا لاړه لاړه لستر گنا حیا لاړه زکا خود زړونو نا وفا لاړه زکا خود زړونو نا وفا لاړه لاړو صداقت او شرافت لاړو لاړو صداقت او شرافت. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدر من أوريدونكو دجوان دلاري دخبروني من والو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ستصرختيا وخشالي دا پاك ربنا غوارم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامع پرتن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د قیامت علامات. درنو اوریدونکو، تر اوسه چې موږ د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کومې وړاندوینې وړاندې کړې هغه ټولې د قیامت نښې وي. زنه پوره شوي، زنه به پوره کیږي او زنه به په راتلونکي کې پوره شي. د قیامت له علامو څخه د یوې علامې د پوره کېدو او راتلو مطلب به دا نه وي چې قیامت بیخي نږدې شوی دی، بلکې مطلب یې دا دی چې د قیامت له راتلو وړاندې به هرومرو داسې کارونه ترسره کیږي. له همدې امله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې وړاندوینې وکړې چې وړاندې له قیامته به ضرور داسې واقعات راځي او قیامت تر هغه وخته نه راځي تر څو چې دا پیښې ترسره نه شي. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا ته راتګ پخپله د قیامت له علامو څخه یوه علامه ده. په داسې حال کې چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د پیدایش او د بعثت نه سلونه کلونه تیر شوي، الله رب العزت به پوهیږي چې څو کاله وروسته به قیامت کیږي. د بخاری شریف په یو روایت کې راځي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل مرگ هم د قیامت په علامو کې شمیرلی دی. اوس وروسته د دې چې تاسو ته کومه علامې بیانیږي هغه قیامت ته بیخي نږدې دي او د قیامت غټې علامې هم بلل کیږي. د هغو علامو څخه یوه علامه د عیسویانو سره سوله او جنگ دی. د ابو داود حدیث دی، حضرت زی مخبر رضی الله تعالی عنه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل تاسو به له عیسویانو سره سوله کوئ او دغه سوله به د امن صلحه وي. تاسو او عیسویان به په ګډه له یوې بلې عیسوي ډلې سره جنګیږئ. په دغه جنگ کې به فتح ستاسو په برخه وي، د غنیمت مال به ترلاسه کړئ، روغ رمټ به بیرته خپلو ځایونو ته راستانه شئ. نو په هغه میدان او په هغه شنه ځای کې چې کله تاسو واړوئ، نو په همدغه ځای کې به د ناستو کسانو له ډلې څخه یو مسلمان پورته شي، صلیب به په لاس کې پورته کړي او وبه وایي د صلیب له برکته فتح زموږ په برخه شوه. کله چې دا مسلمان دا کار وکړي، د دې کار له امله به یو بل مسلمان په غوسه شي، صلیب به د ده له لاسه واخلي او له ماتولو وروسته به یې ګزار کړي. عیسویان چې کله دا کار وګوري نو د سولې تړون به مات کړي. کله د سولې تړون مات شي نو ټول عیسویان به مسلمانانو سره د جنگ کولو لپاره راټول شي. مسلمانان به هم د عیسویانو سره د جنگ کولو لپاره وسله پورته کړي او په جنگ به لاس پورې کړي. الله رب العزت به
دغه جنگ کوونکې ډله په شهادت باندې ونازوي، یعنی الله رب العزت به دوی ته شهادت ور په برخه کړي. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په حدیث کې صرف دومره ذکر شوي، لکن علامه شاه فخر الدین صاحب په قیامت نامه کې لیکي چې په دغه جنگ کې به د مسلمانانو پادشاه هم شهید شي او د نورو ملکونو په څیر به د شام په ځمکه هم د عیسویانو حکومت جوړ شي. له کومې لومړنۍ عیسوي ډلې سره چې د مسلمانانو په ګډون جنگ شوی و، عیسویان به له هغې ډلې سره سوله وکړي. په دغه جنگ کې چې کوم مسلمانان بچ پاتې شي، هغوی به مدینې منورې ته ولاړ شي او د خیبر کلا تر نږدې برخو پورې به د عیسویانو حکومت وي. د بخاری شریف په یو روایت کې راځي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت عوف بن مالک رضی الله تعالی عنه ته د تبوک د غزا پر وخت د قیامت شپږ علامې وښودې. په هغو علامو کې یوه علامه د مسلمانانو او عیسویانو ترمنځ د سولې خبره وه، او نبی کریم صلی الله علیه و سلم دا هم ویلی و چې عیسویان به بدعهدی کوي، سوله به ماته کړي او له تاسو سره به د جنگ لپاره وسله را پورته کړي. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمای دوی به اتیا جنډې، یعنی اتیا بیرغونه لري، او د هر بیرغ او د هر جنډې لاندې به دولس زره سربازان را ټول وي. چې کله موږ او تاسو دولو زرو ته په اتیاوو کې زر ورکړو، نو ټوله شمیره به نه لکه او شپېته زره شي. دوی به ټول د مسلمانانو په خلاف راټول وي او مسلمانانو سره به جنگ کوي. په ځینې احادیثو کې د یو غټ جنگ یادونه هم شوې، د بیلګې په توګه د ترمذی او د ابو داود په یو روایت کې داسې راغلي: الملحمة العظمى وفتح القسطنطنية وخروج الدجال في سبعة أشهر. لوی جنگ، د قسطنطنیه فتحه او د دجال راتلل به د او میاشتو دننه دننه وشي. مطلب دا شو چې دغه درې واړه پیښې به ډیر ژر ژر رامنځته شي. لوی جنگ، د قسطنطنیه فتحه او د دجال راوتل، دا درې واړه پیښې به د اوو میاشتو په موده کې ترسره شي. دغه لوی جنگ به د مسلمانانو او کفارو ترمنځ وشي. د ټولې نړۍ د انسانانو د مذهب له امله به نه وي، بلکې د نظریاتو له امله به په شخړو اخته شي. د دې په اړه په احادیثو کې هیڅ ډول تصریح ما نه ده لیدلی. البته په روایتونو کې چې د کومو لویو لویو جنګونو یادونه شوې، په هغې کې د مسلمانانو سره د مقابلې یادونه هم شوې ده. همدارنګه درنو اوریدونکو، د قیامت د علامو څخه او د لویو علامو څخه د امام مهدی علیه السلام راتلل دي. کله چې له هر پلوه مسلمانان ذلیله او پریوزي او د دوی حکومت یوازې د مدینه منورې او خیبر تر څنډو پورې پاتې شي، نو دوی به د مهدی په لټه کې شي. امام مهدی به په دغه وخت کې په مدینه منوره کې وي، او د امامت د پیټي د پورته کولو څخه بعد ځان خلاصون په مخه مکې مکرمې ته ولاړ شي. دا به وایي چې زه د امامت دروند او لوی پیټی نشم پورته کولای، نو د مدینه منورې نه به حرکت وکړي، لاړ به شي مکې مکرمې ته. کله چې مکې مکرمې ته لاړ شي، نو د مکې مکرمې ځینې خلک به امام مهدی وپیژني. امام مهدی پسې به راشي او له کوره به یې د باندې را وباسي، او له ده سره به په زوره د خلافت بیعت وکړي، په داسې حال کې چې دا به پرې ناخوښه وي. دوی خو ورسره بیعت کوي، اما امام مهدی به په دغه خلافت باندې ناراضه او ناخوښه وي، او دغه بیعت به د مقام ابراهیم او حجر اسود ترمنځ وشي. غالبا امام مهدی به د تواف کولو په حال کې بیعت کولو ته مجبور کړی شي. کله چې د امام مهدی د خلافت خبر خپور شي، نو د شام څخه به یوه ډله خلک د ده سره د جنگ لپاره را روانه شي.
په شام کې چې کله خبریږي چې مکې مکرمه کې مسلمانانو او خلکو امام مهدی سره بیعت کړی دی، نو هغه ټول خلک به د امام مهدی جنگ لپاره مکې مکرمې ته را روان شي. کله چې هغوی را روان شي، نو د امام مهدی سره له مخ کېدو نه وړاندې به د بیدا په مقام کې چې د مکې او د مدینې ترمنځ یو ځای دی، په هغه ځای کې به الله رب العزت په خپل غیبی طاقت سره دوی ټول په ځمکه باندې ننباسي، ټول به الله خسب کړي. د دغه خبر له اورېدو وروسته به د شام ابدال او د عراق پر هیزګاره خلک د امام مهدی په خدمت کې حاضر شي. د امام مهدی سره د مقابلې لپاره به یو قریشي نسل کس د بنو کلب د قبیلې څخه د سړیو یو لښکر ولیږي. د دغه قبیلې سره به د امام مهدی لښکر جنگ وکړي او د امام مهدی لښکر به پرې برلاسی شي. دغه روایت په مشکات کې د ابو داود په حوالی سره روایت شوی دی. د دې په پیل کې دا هم شته دی چې د یو خلیفه د مړینې له امله به د خلکو ترمنځ اختلافات پیدا شي، خو امام مهدی به د دې فکر له امله چې ما خلیفه نه کړي مکې مکرمې ته ولاړ شي. د دې روایت په سر کې دغه ټکي هم ذکر شوي دي. اوس به په دې باندې پوه شو درنو اورېدونکو چې امام مهدی څوک دی، د چا د نسب نه دی او د هغه نوم څه دی. د ابو داود حدیث دی، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي مهدی به زما له نسل او د فاطمې رضی الله تعالی عنها له اولادې څخه وي. حضرت علی کرم الله وجهه یوه ورځ د خپل زوی حسن رضی الله تعالی عنه په اړه وویل، دا زما زوی حسن سید دی، ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم د نوم سید ایښودی دی. د ده په اولاده کې به یو کس پیدا شي چې د هغه نوم به همغه وي کوم چې ستاسو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نوم دی، یعنی د هغه نوم به محمد وي. هغه به په اخلاقو کې زما زوی یعنی حسن رضی الله تعالی عنه ته ورته وي، خو په صورت کې به د ده غوندې نه وي. اخلاق به د حضرت امام حسن رضی الله تعالی عنه د اخلاقو په شان وي، خود تیره به د حضرت امام حسن رضی الله تعالی عنه د تیره په شان نوی. او په ځینې روایاتو کې دا هم راځي چې د امام مهدی د پلار نوم به همغه وي کوم چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د پلار نوم و. د محمد رسول الله د پلار نوم عبدالله و، نو د امام مهدی نوم به محمد وي او د پلار نوم به عبدالله وي. همدارنګه حضرت ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنه فرمای چې رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل مهدی به زما له نسل څخه وي، د هغه څیره به روښانه او نورانی وي او پوزه به دنګه او وچته وي. نو دا هغه علامې او نښانې دي چې قیامت ته به په نږدې وختونو کې ترسره کیږي، او حال دا چې د دې وړاندوینه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د نن نه په سوونو کلو مخکې کړې ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای په دغه امت باندې یو زورور مصیبت راتلونکی دی، په دغه وخت کې به انسان له ظلم څخه د خلاصي لپاره د پناه هیڅ ځای ونه مومي. په دغه وخت کې به الله رب العزت زما له نسل او زما له کورنۍ څخه یو کس پیدا کړي، او د همدغه انسان له امله به ټوله ځمکه د عدل او انصاف څخه ډکه کړي الله رب العزت، لکه څنګه چې دنیا له ده څخه وړاندې له ظلم او زیاتي څخه ډکه وه. یعنی د امام مهدي څخه به وړاندې په دنیا کې د عدل او د انصاف نوم هم نه وي. د ده په راتګ به الله رب العزت په همدې اندازه د عدل او انصاف څخه دنیا ډکه کړي، لکه څنګه چې مخکې الله رب العزت له ظلم او زیاتي څخه ډکه کړې وه. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي
د ده د عدل او انصاف څخه به آسمان والا او ځمکې والا خوښ او راضي وي، او د دغه زمانې د عدل او انصاف او نیکیو پایله به دا وي چې آسمان به لږې اوبه ځان سره نه ساتي، بلکه بارانونه به پریمانه وي، اوبه به د آسمان نه راورېږي، او په وطن او په ځمکې کې به هر ډول میوې، ګلان، سبزي، غلا او دانه او نور ډول ډول اشیا پراته وي او ځمکه به یې راټوکوي، چې د ډېرې پریمانۍ له امله به ژوندي خلک د مړو ارمان وکړي، یعنې کاشته چې زموږ ملګري او خپلوان، مور او پلار هم ژوندي وای او له موږ سره یې دغه د خوښیو او نعمتونو ژوند تیر کړی وای. د ابو داود په یو روایت کې راځي چې امام مهدی به د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقو باندې عمل کوي، او د ده په وخت کې به د ځمکې په هر ګوټ کې اسلامي قانون وي. د امام مهدی په حکله به نور معلومات وړاندې کړو درته، خو هغه د یوې دمې نه وروسته. خود زړونو نه وفا لاړم، زکا خود زړونو نه وفا لاړم، لاړو صداقت او شرافت، لاړو لاړو صداقت او شرافت. درنو اوریدونکو، بیا هم زمونږ سلامونه اومنئ. امام مهدی به له کفارو سره ډیرې جګړې وکړي، او کومه قبیله چې د امام مهدی د مقابلې لپاره راپورته کیږي او غواړي چې د هغه سره جنګ وکړي، الله رب العزت به هغوی ناکامه کړي، فتح او برای به الله رب العزت امام مهدی ته ور په برخه کړي. شاه فخرالدین صاحب په قیامتنامه کې لیکي، امام مهدی به له مکې مکرمې څخه مدینې منورې ته ولاړ شي. هلته به د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم له زیارت کولو وروسته د شام په لور حرکت وکړي. په همدې ترتیبه امام مهدی تر دمشق پورې ورسیږي. له بله پلوه به د عیسویانو لښکرې د دوی سره د جنگ لپاره را تیارې شي او را به شي. امام مهدی به دوی سره د جنگ لپاره خپل لښکر تیار کړي، د دوی ترمنځ به جنگ وشي، او د درې ورځو جنگ وروسته به په څلورمه ورځ الله رب العزت فتحه او کامیابی د مسلمانانو په برخه کړي. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په احادیثو کې د دغه لښکرکشي ذکر په دې ترتیب شوی. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمای، لقیامت څخه وړاندې به ضرور داسې حالات راځي چې نه به د میراث مال ویشل کیږي، او نه به د غنیمت په مال باندې خوښي ترسره کیږي. د دې خبرې په تشریح کې رسول الله داسې ویلي، د شام مسلمانانو سره د جنگ لپاره به یو زبردست لښکر راټول شي، او دوی سره د جنگ کولو لپاره به راشي. نه یوازې دا، بلکه مسلمانان به هم د دښمن سره جنگ لپاره راټول شي. دوی به د خپل منځ څخه داسې یوه ډله دښمن سره د جنگ لپاره وټاکي چې هغوی به داسې ژمنه وکړي چې یا به مړه کیږو او یا به فتح ترلاسه کوو. جنگ به پیل شي، مسلمانان به ټوله ورځ جنگ وکړي، او د شپې په راتلو سره به جنگ سوړ شي. هر ډله به بیرته راسته نه شي، نه به مسلمانان بریمن او کامیاب شي، نه به دښمنان او کفار بریمن او کامیاب شي، بلکه د دواړو ډلو څخه راغلي کسان به ختم شي. په دوهمه ورځ به بیا مسلمانان یوه داسې ډله د جنگ لپاره غوره کړي چې پرته له مرګ او یا پرته له فتحې به خپله توره ونه دروي. په دغه ورځ به بیا هم د ټولې ورځ جنگ کولو وروسته شپه د دوی تر منځ خنډ شي، جنگ به سوړ شي، او راغلې دواړه ډلې به ختمې شي.
په درېیمه ورځ به بیا هم مسلمانان یوه داسې ډله د جنگ لپاره انتخاب کړي چې پرته له کامیابی او یا پرته له مرګ به میدان نه پرېږدي. ټوله ورځ به جنگ وکړي او پرته له بریا به دواړه ډلې له میدانه ستنې شي. په دې ورځ به هم د دواړو ډلو راغلي کسان ختم شي. په څلورمه ورځ به د مسلمانانو واړه زاړه او ځوانان د جنگ لپاره اوزي. سخته مقابله به وشي، داسې مقابله چې له دې وړاندې به کله نه وي شوي. الله رب العزت به په دغه ورځ بریا او کامیابی د مسلمانانو په برخه کړي. د دغه جنگ د لویوالي او سختوالي اندازه داسې لګولی شو چې د جنگ په میدان کې د وژل شوو کسانو د مړو تر څنګ به مرغان راشي، خو د مړو د بدبویي له امله به والوزي، او د همدې الوتنې په وخت کې به پورته تللو تللو کې د مړو د ډیروالي له امله د مړو له کتارونو څخه ونه وزي، مړه به شي او لاندې به راپریوزي. دونه مړی به پراتی وي چې کله دا مرغان راشي د بدبویي د وجې نه به دوی والوزي. په الوتلو الوتلو کې به دوی د بدبویي د وجې نه راپریوزي، دوی به هم مړه شي. په دغه جنگ کې به خلک د خپلې کورنۍ یا قبیلې هغه کسان وشماري کومو چې جنگ کړی و، نو په سلو کې به یو کس د جنگ له میدان څخه روغ پاتې وي. له دې وروسته یې وویل، نو اوس ته ووایه چې آیا په داسې حالات کې به د چا زړه د غنیمت مال او یا هم د میراث د مال په ویشلو خوښ شي؟ بیا یې وویل، خلک به په جنگ کې د وژل شوو کسانو په شمیر لګیا وي چې ناګهانه به د یو داسې جنگ خبر واوري چې له اولني جنگ څخه به ډیر خطرناک او سخت وي. خلکو به د دوهم جنگ لپاره تیاری نه وي نیولی چې داسې خبره به یې تر غوږو شي دجال راښکاره شوی او غواړي چې زموږ بچي او خپلوان په فتنو کې ښکیل کړي. له دې خبر له اورېدو سره سم به دوی هغه مالونه له لاسونو څخه ګذار کړي کوم چې له دوی سره ول. د مال له غورځولو وروسته به د خپلو کورونو په لور روان شي، د دې لپاره چې د دجال په اړه رښتینی معلومات ترلاسه کړي. لستولس کسان به په اسونو سپاره له ځانه وړاندې ولیږي تر څو دوی ته سم معلومات راوړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د دغو سپارو په اړه ویلي، ما ته د دوی او د دوی د پلرونو د نومونو او د دوی د اسونو د رنګونو په اړه معلومات شته. دغه سپاره به د دغو ورځو د ځمکې په سر د اوسیدونکو څخه افضل سپاره وي، یعنی بهترینه خلک به وي. له دې وروسته حضرت شاه فخرالدین صاحب په قیامت نامه کې لیکي، په دغه جنگ کې به دومره عیسویان ووژل شي چې کم یو د دېو نه بچ پاتې شي، نو د هغوی په دماغونو کې به د حکومت نشه پاتې نه شي، ځای پر ځای به اولیږي او په همدې ترتیب به له میدان څخه تیښته کوي. د دوی په منځ کې به ګډوډي جوړه شي او په تیښته به اخته وي. د میدان څخه به د ځان ژغورنې په مخه له میدان نه منډې وهي، خو مسلمانان به دوی پسې وي، دوی به تیښتې ته نه پرېږدي او په همدې ترتیب به په زرګونو کسان د مرګ کندې ته ګذار کړي. له دې وروسته به امام مهدي د اسلامي ښارونو په تیارولو کې بوخت شي. هر ځای ته به په سلونو لښکریان ولیږي. کله چې له دغو کارونو څخه اوزګار شي، نو د قسطنطنیې ښار د فتحې لپاره به روان شي. د دې فتحه د قیامت له علامو څخه ده. کله چې امام مهدي د روم دریاب د ساحل پورې ورسیږي، نو د بنو اسحاق او یا زره نارینه به په بیړیو کې سپاره کړي او د یاد ښار د فتحې حکم به وکړي. د قسطنطنیې د فتح په هکله به ان شاء الله تاسو ته معلومات وړاندې شي، خو هغه په بلې خپرونه کې. نو درنو اوریدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درن حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درن حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. خود زړونو نه وفا لاړم، لاړل له سترګو نه حیا لاړم. ځکه خود زړونو نه وفا لاړم، ځکه خود زړونو نه وفا لاړم. لاړو صداقت او شرافت، قوت او ملګرتیا لاړه.
کا خود زړونو نا وفا لاړان لاړ لستر گنا حیا لاړا زکا خود زړونو نا وفا لاړان زکا خود زړونو نا وفا لاړان نشتر زنزلا دهر جشو دنیا لڑان زکا خود زڑنو نا وفا لڑان زنزلا دهر جشو دنیا لڑان زکا خود زڑنو نا وفا لڑان لڑ لستر گنا حیاء زکا خود زڑنو نا وفا لڑان سترگی پاٹوی پا حقیقت ہر چوک سترگی پاٹوی پا حقیقت ہر چوک نورزی پو خلار اختیوائی نا لڑان زکا خود زڑنو نا وفا لڑان او لڑا للستر گنا حیاء لڑا زکا خود زڑنو نا وفا لڑان زکا خود زڑنو نا وفا لڑان اس میں ہڈو سترگی پری خوگی گنان اس میں ہڈو سترگی پری خوگی مصنوعی شلاخ کلا لڑا زکا خود زڑنو نا وفا لڑا او ٹولا مصنوعی شلاخ کلا لڑا زکا خود زڑنو نا وفا لڑا زکا خود زڑنو نا وفا لڑا زڑتا پری سکون محزونا نارسیم زڑتا پری سکون محزونا نارسیم نشتا دا خلوس ڈکا خندا لڑا زکا خود زڑنو نا وفا لڑا لڑا لستر گنا حیال